دا به غږیږي نه ګوره دا لکه مطلب ته ډېرې غزلې چې اکثر اخلي اکثر داسې اتنګ لګي چې دا اخلي دا ډېره مزه کوي اوس ګوره او ګوره ګوره دا خو ډېر اهم زیر ګوره نو اوس دا ټک پکې نشته اصل کې دا خو سپارکینګ کې راځي خبر به نه سور رسېدې دا ګوته چې دا سپارکینګ کې راځي لکه دا ټک کې نه حسابېږي خو اصل کې دا ټیکه چې ته غږېږه نه ګورې دا دوه بند بیا خالي بیا بنده بیا څه شو ته بره تار خالي ګورې نو بل په دې کې بیا دا مسله ده ته بیا لکه غزل مو چتولی شي لکه ته دې مخکې مړ بشي جانان پکې نو بیا به راځي دغه ټیکې ده ډېر خوند کوي او بیا او ټیکټاک چې تاسو راځي ګرو کنه هغه خو دې څه ونه کې دا یاد دي ودي اللي وقع تيك اللي رالي كان يقولي قولي بس په تور سي دا ټیکه دا ډیر اهم شی دی ګورې ښا دا ډیر اهم شی دی ګورې ګورې دا دوه بند بیا خالي بیا بند بیا څه شو بره تار خالي وستري سرور دا یو وګو واخله ټیکا دا ټیکا واخله کنه ګوره ورور واخله چې ته څنګه غږې ته ګوره په دې سرګم کې خبر واخی چې ګوره دا ټیک تا واغسته کوم درې پیری ګوره درې پیری تا واغسته کنه بیا په سرګم کې دې ځن بیا واخی چې ګوره د دې ځن واخی چې څنګه ته 1 2 3 غږې اوس تاسو واخله بس پرې ډېر پوه شوې ته استاد بیا لږ مازه کوي ډېر عام دي کنه دا پرې نغمو کې مخه کیږي او تیم نومونه کې دا ډېر زیاته استعمالېږي او د تاج سره دی ګره او د ټپو د ترشن د سیشن لګه ګوره دا دوی څه ځان ورته یې کچو ته کړل ګوره بیا د نو بیا په سپیس هغه ستګوره ګوره
صحیح شو. نو بیا پسې دا دغه چوتکړې سر کې ګوره د بلې د په دې بیس کې مګ بیا شی وګوي بیا شو کم ګوره خو خیر ته پیل هل خپل فوکس په سرګمو باندې پتین تالو بانی خبر دا تا پوستا حق تے خولا کے خبر دار چی اصل دی پردول منگا روس تا رازو گنا ستا رگلا سوچ دی گنا نو یا منگا غیل رازو چی یار ماشاءاللہ ستا راز برابر دے لاست خار روان شے دے خو دغه خبره ده چې لکه نور ولم چې څونه ټه ټایم ورکې که نه نو ته به نور هم ښه شي سر شی ټایم دی که نه چې ته ورته څونه ټایم ورکوې دومره به ته ښه کېږي.